ښه باغونه سو شو باغونه و بدلناهم د سیل العرم د بند سیلاب د دې ترجمه اردو کې مفسرونو کړې د بندتوړ سیلاب یا نه داسې سیلاب چې بندونه ماتولو بندونه بند ماتاو بندتوړ سیلاب بعضې ژبه کې یو لفظ ډېر ښه ترجمه شي بعضې ژبه کې یو لفظ ډېر ښه ترجمه شي او بعضې ژبه کې بیا مفهوم به بیانې نو پښتو کې چې موږ ترجمه کوو سیل العرم بند ماتونکې سیلاب و بدلناهم بجنتهم او په بدل کې عمر کړه دوی ته د دوی د باغونو و بدلناهم په بدل کې عمر کړه دوی ته بجنتهم په عوض د دوی دغه دوه باغونو دوه باغونو مطلب دا دی یو داسې نه چې دوه باغونه یعنی ښي طرف او چپ طرف ته چې کوم باغونو سلسله پرته وه د دې باغونو په بدل کې مورته ورکړه جنتین دو نور باغونه ذوات اکل خمت چې هغه صاحبانو یعنی هغه لرونکي وو د میوو اکل میوې خمت مر ترخې یا تروې یا ځینې به تروې وي او ځینې به ترخې وي اکل خم د ترو ترخو میوو لرونکي بوټي په کښ نه کړه و اصل او چې هغه کې اصلو یعنی هغه لرونکی و د کیکر د ونو و شیء من صدر قلیل او لږ غوندې په هغې کې وې بیرې صدر بیرو ته وایي قلیل لږ ته او بیر اصل چې دی کیکر ته وایي کیکر او غزکې چې دی فرق دی صحیح دی که ذالک جزیناهم بما کفروا او کله دسی چې د بوټو د غرنی بوټو په یو سلسله باندې چې هغه یو بل ته سره ورته وي د یو لفظ اطلاق کیږي که نه اصل کیدای شي چا د غز ترجمه هم لیکلي وشیم من صدر قلیل ذالک جزیناهم بما کفروا دا بدلم ورکړه دی ته په وجه د هغه چې دوی کفر کړی او ناشکری کړی وه د الله د نعمتونو وهل نجازی الا الکفور او موږ بدله نه ورکوو دغه شان سخته جزا مګر هغه خلکو ته چې هغه کفر کوي د دوی ناشکری نه مطلب دلته یوازې ګناه نه ده ګناه مع الشرک ګناه مع الکفر دا صدر چې دی دینه مراد ضرور نه ده چې تاسو هغه بالکل اعلی نوعه بیرې واخلئ دینه مطلب کرکڼې عام چې دښتو کې ورانو زموږه کې کوم بوټي موټي راخیږي هغه ته مراد وجعلنا بینهم وبین القرى التي بارکنا فیها او موږ ګرځولي وو د دوی او د هغه کلو ترمنځ چې موږ پکې برکت اچولې قرآن ظاهره داسې کلی چې هغه ښکارو سمانه اغه قرا چې موږ پکې برکت اچولې او دنه مراد شام او فلسطین کلید یعنی یمن نه چې شام او فلسطین تر اتلې د دې دوړو ترمنز موږ ګرځولی سم ګرځولی قران ظاهره دا سې کلی چې اغه ښکاری سم مطلب نه لارې نه ښکاری ظاهره لارې سره نږدې متصل علی الطریق په دې خبره باندې پوښښ کوي په لارې باندې تر باندې اخوام کلی ښکاری دی خوام کلی ښکاری نو اې دې معنا دا ده چې د هغه کثرت آبادی د وجنا او د کلو د نزدېوالي د وجنا لارې ته لارې امن کوي سفرونم آسان مسافرین او تجارتی قافلې د دې که شام تر اتلې فلسطین تر اتلې د شام فلسطین د لار نه بیا مصر تر اتلې کوم ځای تر اتلې نو دې ته لارم چې ده په امن کې وا دا د الله بل نعمت وقدرنا فیها السیر او موږ اندازه کړو په دې کلو کې مزلم پکې په اندازه کړو د دې مطلب دا دی چې یو منزل نه ته بل منزل پورې تلې په خوښو طریقه و د سفر د سبې د منځ نه مخکې به خلکو وخان بار کړل او ویلې به چې شپه به پلاني ځای ته رسو پړاوونه به معلومو په دې خبره باندې پوه شو که پوه نه شو او په دې به پوهېدل چې هغه ځای ته موږ سهولت سره رسیږو
وقدرنا فيها السير او مظلم التا اندازه کړي او یعنی د سبینه چې ما خام پورې سوک تل مازیګر پورې نو یو بل مناسب ځای ته رسیدل نو الله وی سیرو فیها لعالیا و ایاما مزلونه کوي په دې کې د شپې او د ورځ آمینین په داسې حال کې چې تاسو به په امن کې یی ور خبره واضحه شوه فقالوا ندوی ویلی ربنا زمنگ ربا باعت بین اسفارنا لری واره را ولا زمنگ د سفرونو کې بین اسفارنا زمنگ د سفرونو ترمنز لری واله را ولا وظلم انفسهم او د ظلم کو په خپل ځانونو باندې ګوري ا دې معنا خامخا دانه ده کدې شویلې می لکه د اوسنی زمانه مډرنستان او غربیان چې د خلکو نه تنگ شوي خلک مړه کوي کدی چې دې مولې چېره دا دونه ډېر آبادي سکو دا سفرونه موږ ته لرې لرې کا چې دا کلی لرې شي خو ضرور نه ده چې همدا معنی واغستی شي دام کېدی شي چې دا نعمتونه دی باندې وو نو دوی شکر نه کوه او داسې عملونه شروع کړه چې په زبان حال باندې دی ویلې چې خدای ته موږ نه دا نعمت واخلي دا امن رانه واخلي یعنی د ګناهونو د بدعملیو د کفر او د ناشکریو معنا دا وه چې دی د الله نه دا غوښتل چې ته موږ نه دا نعمتونه رانه واخلو د امن رانه واخلو د امن په بدامنۍ باندې بدل کا نو وینا کله په زبان حالی او کله په زبان قالی فجعلناهم احادیث نو موږ وګرځول دی قیسې پیسې تہذیب و تمدن متختم کړه قوت متختم کړه تمام کړه نو قیسې پیسې شوې بیا به نور عربانو قیسې کول چې داسې یمن و سبا و داسې دا کار و هغه کار ومزقناهم کل ممزق او تقسیمم کړه په پوره تقسیمولو باندې خوارم کړه په پوره خورولو باندې یعنی دغه ځای باندې سیلابونه راغله هغه راغله وطن وران شو د آبادۍ قابل نو زموږکې فصلونه نشه نه کول بند نو چې هغې نه چې دی اپاشي شوی وی نو څوک یو خوا څوک بل خوا وتښتېدل عربستان کې خواره شو ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور یقینا په دې کې نخې دی د الله د قدرت د ار صبر کوونکي شکور چې هغه د الله د نعمتونو شکر گزاری دې باندې چې سړی تحقیق وکړي نو دا هم د تحقیق یو موضوع ده چې قوم سبا کل عربو کې خواره شو کم کم قبایل کم کم ځایونو کې دیره شو نو دا یو قرآنی موضوع ده نو پی باندې حلیږي چې څوک پی باندې تحقیق وکړي ولقد صدق علیهم ابلیس ظنه او یقینا ریښتونه کې په دې باندې ابلیس خپل ګمان چې ابلیس ویلی و چې زه به انسانان گمراه کوم نو خپل ګمان یې پرې ریښتونه کړ فتبعوه نو دوی تابعداري وکړه د ابلیس الا فریقا من المؤمنین مگر تابعداري ونه کړه یوه فرقې د مؤمنانو نه شپږ سوه پنځوس قبل میلاد کې چې کوم اکتشافات شوي دي او زړې تختې لیکنې خلکو را پیدا کړي نو د سبا په قوم په تاریخ کې هلته د الله ذکر شته الله ته هلته لیکلی دي زو سموا زړه عربی کې زو سموا زو سماوی یعنی رب السما د اسمانونو خدای زو سموا یا زو سماوی ته د دې په وطن کې معابد مو د نوي تحقیقاتو نه معلوم شي بعضې آثارو کې دام راغلي جدید تحقیقاتو کې چې دوی د خپل معبود نوم ایښی و ملکن زی سماوا ملکن زی سموا یا سماوا درې سوه اتاویا مسیحي کې چې کومه تخته وتې هغې باندې لیکلي الہ زو سموا دا د هغه د یو معبد باندې لیکلي و چې دا د الہ زو سموا معبد دی څلور سوه پنځه شپېته مسیحي کې چې کومه تخته وتې هغه کې لیکل شوي بنصر وردن الهن سمین و ارزین
یعنی دا آغا خدای پا مرست کمک بانده چه دا سمین او دا ارزین خدای ده سماوات تا سمین لکلی دی خپل پا آغا جبا کی اتلور سو اتپن زوش کچک ما تختر آوه تی آغی کی لکل شیو دا رحمان لفظ لکل شیو نو آغا گدا الفاظو برد رحمنن یعنی در رحمان خدای پا مدد باندی در رحمان خدای پا مدد باندی ایده مانا دادا چه اللہ سر داده شناخت او اللہ پی جنده او موحدینو خوب یا وروستا پکی چه سنگ شرک در نشوی خدا نشوی ده نو بیا دا آغا شرک دا وجه نا چه ده اللہ پاک تباکرل او سنگ دن نکی گی خود دن نکی گی نو دا من که سنگ دن نشوی ده من زنده مسلمانو وایو قرآن هم را سره ده در رسول الله احادیث هم را سره دی او شرکا که در نشوه ده سوک یو زیارت تروان ده سوک بل زیارت تروان ده سوک یو قبر تروان ده بلکل در مشرکانو در چکم طریقه و اغیطه ورطه منگ طریقه غره کردی دی او اغیطه بیا منگ دلیلون هم جوڑو در قرآن آیاتون و تطابیلون هم جوڑو او کو انده غسیار قوم کنه نوزی گونه گونه خدا خدا چل تا قرآن شته ده و قرآن پر دونه کی نو خلق بیرته متوجه کیگی گوری یو شرکی عملی چې هغه د چا په ژوند کې ننوځي یو کار کوي هغه شرکی کار کوي نور مسلمان دی نو ته به هغه ته مشرک نه وای چې دی مشرک شو یعنې داسې مشرک لکه ابو جهل چې مشرک نه دا شرکی کار دی د ده په عقیده کې ننوتی دې کار ته به شرکی وای مسلمان ته به شرک مشرک نه یو کفری کار دی د چا په عمل کې ننوتی نو اکار ته به کفری کار وای مسلمان ته به کافر نه وای یو فرد باندې د مشرک او د کافر مهر په هغه وخت کې لګول کیږي چې هغه شعورن او قصدن هغه دا غنی چې اصلي دین چې دی هغه شرک دی دا موږ مسلمانانو کې چې دا شیان راځي دا انحرافات دي ناپوهۍ دي جهالتونه دي نو موږ وایو چې دا شرک دی دا شرک ننوتی دی چې ځکه خلک ویری موږ دا مطلب کله هم نه دی چې دا خلک ټول کافر شوي دي او مشرک شوي دي او هغه شي یعنی دا اعمال شرکیه دي چې په اهل توحیدو کې ننوتی دي په دې خبر وزان پوهېږي فتبعوه دی شیطان پسې روان شو الا فریق من المؤمنین مگر یو ډله د مؤمنانو نه روانه شوې وما کان له علیهم من سلطان وما کان او نو له دی شیطان لرا علیهم په دې باندې من سلطان سو زور او غلبه یعنی شیطان خدای د شیطان خو په دې زور نه چې په زور خرابول بس هغه وسوسه کوله خدای هم هغه وسوسه پسې روان شو یعنی چې څوک دا ونه وایي چې شیطان خو الله تا په مسلط کړی دی نو الله به ما خو په زور اور کړی نه دی خو هغه تش یو خبره کوي نو ته د هغه زړه کې چې د کوم وسوسه چې هغه منې او په خوله چې دته د پیغمبران لګیا دي او د کتابونو دته لګیا دي او د علما دته لګیا دي او دا نه منې خو تا کې مرض دی کړه الله یا هغه خو سلطان نشته الا لنعلم خدا موږ ځکه مسلط کړی دی او پیدا کړی دی شیطان الا مگر لنعلم چې موږ بیل کو من هغه څوک یؤمنو بالآخره چې آخرت من ایمان لري ممن د هغه چانه بیل کو هو منها فی شک چې هغه د آخرت نه په شک کې دی وربک علی کل شین حفیظ او ستا رب په هر شی باندې حفیظ دی شیطان هم پیدا کړی ازمایش دپاره چې چا په آخرت یقین نشته هماغه خوا دې خوا کوي چې چا په آخرت یقین شته هغه خوا دې خوا کوی نشي قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله تور ته وایه پیغمبره راو بلی هغه چې تاسو پی ګمان کړی د معبودانو پرته د الله نه یا بابا راورسېږي یا پلانی راورسېږي روی بلی ځا لا یملکون هغه مالک ندی مثقال ذره په اندازه د یوې ذرې په اسمانونو کې ولا فلر دی په سماواتې اسمانونو کې ولا فلر دی نه په ځمکه کې وما لهم فيهما من شرك او نشته دی لرا په دې ځمکو اسمانونو کې څه برخه بعضې خلک وایي الله دی ته ورځې ورکړي الله دی ته برخه ورکړي دا شی الله ورکړی الله منه دی ورکړی هیڅ چاته ما خپل خدایي صفاتو کې څه شرک نه دی ورکړی نشته دی لرا فيهما په دې ځمکو اسمانونو کې من شرک څه شراکت الله سره چې څه کارونه دی وکړي اوس کارونه الله وکړي دا تقسیم نشته وما له منهم من زهیر او نشته دی لهو دی الله لرا منهم په دې معبودانو کې من زهیر څوک ملاتړ او کومک کوونکی او الله خپل ملاتړ په دې باندې نه کوي الله هر کال خپله کوی چې ته چاته دا مووایه چې خدای پیر بابا دی وا خدای خپله هم وایشي
ولا تنفع الشفاعة او فائدہ نرسی شفاعت عندو پنزد اللہ الا لمن اذن له مگر اغا چا دا پارا چی اللہ ورته اجازتو کی گوری دا اغا اصلی ٹکے دل تراغی ما ویلیو کرن چی شافیت ام اجازت مشفوفیت ام اجازت نکتا سود دی بوتانو دا زیارتونو او دا غیر اللہ دا عبادت دے دا پارا کوئی چی دا با اللہ دربار کی زمون شفاعتو کی ولا تنفع شفاعت عنده دا غ پنس باندے اس شفاعت پیدا نہ ورکئی الا مگر ورکئی لمن اغا چاہتا ازین لہو چ اللہ دا غ پبارک اجازت او کی چ او تھ دے پلانی شفاعت ماتا وکا نو مطلب دا شفاعت ہم دا اللہ اختیار کی دا دا اللہ دی اجازت نہ بغیر ستا شفاعت ماتا کوے نشی او چتا شرک اوکو نو زب استا دا شفاعت اجازت ورکو حتا تر دی پورے اذا فزع عن قلوبهم اتا دردی پورے اضاف الزعا چویر لرشی عن قلوبهم دو زڑونو دو دوینا قالو نو دیوائی مازا قال ربکم سو ویلستاس رب قالو بیاوائی دوی الحق حق ویلے وهو العلی الكبیر او غالا چھ دے علی الشان دے الكبیر او کبیر دے دا اللہ دا آخرت ہے نقشہ بیانائی چ آخرت کے خو سو خل نشی کولا ہوئے چخل گنا ملائے کو نا او نیکان خل گنا ویر لریشی او دا اللہ امر واوری نو بیا وہی چیز اللہ استا سورب سو ویلے نو آگے وہی چی حق ویلے حق حق ویلے حق ویلے اللہ حق ویلے دلتا وہی دا آگا وقت نقشہ اللہ اڑان دیکھی چد قیامت پورز باندے کم سفارش کون کے چا په حق کے د سفارش اجازت غواڑی پدے نقشہ کے وئی منگتا دا کیفیت مخترازی چکل دے شفاعت درخواست اولی گلے شی نو پدے وقت کی شافع او مشفوع سوک چا شفاعت کے چاہتا چا شفاعت کی گی دوڑا ڈیر پہ انتظار کی او مستریبی چسب کی او ویریدون کی او لرزیدون کی اللہ جواب تچ دے ولاڑی نو کلا چ برنا امر راشی نو مشفوزی شافینا پختنا کی چی س جواب شو نو شافی ورتا جواب ورکئی چ او اجازه وشوا وی د دی جواب نہ چکم شے زمون ذہن کے اللہ کے نئے اغدا دے چے نادانو چ د کم د اللہ دا دربار شان دا دے نو د اغه پ بارکی تا سول پدی خام خیال کے اختشوی جو منگ با اللہ بان سوک او بخ پدی خبر اپوش اس گورے ہوتا گورا شفاعت سگنی شکوے مگر اغتا چھے اللہ ورتا اجازہ ورکی حتی ایزا فزیان قلوبہم یعنی کلا چھے شفاعت درخواست اللہ تلاٹ سی نو شافی و مشفو دوڑا پا ویرہ کی جس سے اجازہ بکی سامر بکی چھے کلا دا دید زلونو نو ویرہ ختم شی قالو نو دا چا چھے دا شفاعت درخواست کرے دے مشفوعین دا شافعین توائی لکان بیاو تا یا ولی اللہ تا یا سوک چالتا شفاعت ماذا قال ربکم استاسو رب سو ویلے منگ دا پارا دا شفاعت اجازت ہے وکا کبھی نکا تاسو زمان شفاعت کوئی کا نکاوئی قالو الحق اغیوی اللہ چدے حق ویلے او اغا چدے علی شان دے و کبیر دے یعنی دا شفاعت دا حالت پتی خبر ہمانے پوچھو کبھی نشو دسی نشتا چتا چاہتا نظر توت کردے دے و کاسا لنگر دے و توت کردے دے یا بیرق زیارت دے و تا غوڑ کردے دے او خیر کردے دے اب یا کم بیرغ دے پہ درولے دے باز باز اس دا بتا پا خدے بانے بخی حل تا دقا سے سخت معاملہ قلو آئیمار یزدقکم من السماوات والارد سوکتا اس تا رزق در کئی من السماوات دا اسمان نن والارد او دز مکنہ قل اللہ او آئے اللہ در کئی و انا او ایاکم او من او یا تاسو لعلا حدن پا ہدایت باندیو او فی دلال مبین او یا پسر گند گمراہی کیو یعنی زمان اوستاسو ترمنز خبر بالکل واضح ہے
مونږ دا چا عبادت کو چې رزق ورکي او تاسو دا چا عبادت کوي چې هغه هیڅ شی په اختیار کې نشته او رزق هم چې دی ورکوي نشي. نو اوس څنګه کېدی شي چې مونږ او تاسو دواړه د په سمه لاره باندې وو؟ یعنې د دې صریح فرق په نتیجه کې نو خبره واضحه شوه چې مونږ او په تاسو کې کوم یو په هدایت دی او کوم یو په دوړل مبین کې دی. چې تاسو د هغه چا عبادت ورکوئ چې کوئ چې اختیار نه لري، مونږ د هغه چا عبادت کوو چې هر څه په لاس کې دي. نو یا مونږ یا او یا تاسو، یو نه یو خو په مونږ کې یا په هدایت دی او په دوړل مبین دی. مسله واضح ده سمانه، یعنې خبره زموږ استاسو منځ کې واضح شوه چې په مونږ او په تاسو کې کوم یو په هدایت دی او کوم یو په دولالی مبین دی. یعنې واضح شو چې تاسو په دولالی مبین یې. قل ورته ووایا لا تسألون عما اجرمنا، تاسو نه پوښتنه نه کیږي دغه جرمونه چې مونږ کړي، ولا نسألو عما تعملون، او مونږ نه پوښتنه نه کیږي دغه جرمونو چې تاسو یې کوئ. تعملون چې تاسو یې کوئ. قل ووایا یجمع بیننا ربنا، مونږ او تاسو به راجمع کی زمونږ رب، ثم یفتح بیا به هغه فیصله وکړي بیننا زمونږ ترمنځ بالحق په حق باندې، وهو الفتاح العلیم، او هغه پوها فیصله کوونکی دی، فتاح دی فیصله کوونکی دی، علم والا دی. قل ووایا ارونی الذین الحقتم به شرکا، قل ووایا ارونی تاسو ما پویا کوي الذین دا خلقو په باره کې الحقتم به چې الله سره تاسو ملحق کړی دي شرکا د شریکانو پیس. صحیح دی، تاسو چې کوم خلق الله سره د شریکانو پیس ملحق کړی د هغې په باره کې ما پویا کوي دا ولیم کړي دی سه تخلیق کړی دی سه رزق ورکوي شي دی سه فایده رسوي شي دی سه تاوان دفع کوي شي دې باره کې ما پویا کوي کوم صفت دی په دې کې چې تاسو الله سره شریکان کړي؟ اوس الله فرمای کلا کلا، یعنی کلم داسې ونه کوي چې مخلوقات الله سره په خدای کې ور سره ملحق کوي. کلا دا رد ده کنه، رد رد عن الالحاق، د الحاق نه الله دا منې کوي چې دا خلک دا شریکان الله سره مو ملحق کوي. بل هو الله، بلکې هغه الله دی، العزیز الحکیم، غالب و حکمت والا. هو الله یعنی معبود برحق دی. بل هو الله، بلکې هماغه معبود برحق دی هغه الله چې عزیز و حکیم دی. وما ارسلناک الا کافة للناس بشیرا و نذیرا، او ته مونږ نه لیږلی مگر ټولو خلکو ته بشیر او نذیر، زیره ورکوونکی او یرهونکی. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر د خلکو په دې خبرو نه پوهیږي. اوس هم جاهلان بعضې په دې نه پوهیږي. دا اعتراض کوي چې نبی علیه السلام خو د عربانو پیغمبرو، تاجکو سره او پښتنو سره څه تعلق دی؟ په تاجکو او پښتنو کې چې کوم بې دینه خل دي هغوی دا خبره کوي. د دې خبرو سم جواب ورکول پکار دي دوی ته. ویقولون متى هذا الوعد، او وایي دوی متى هذا الوعد، کله به دا وعده پوره کیږي د قیامت، ان کنتم صادقین، که تاسو یې ریښتونی مؤمنانو. قل ووایا لکم میعاد یوم، قل ورته ووایا لکم تاسو ته میعاد یوم، د یوې ورځې نیټه ټاکل شوې. لا تستاخرون عنه ساعتا، چې تاسو به د هغې نه یوه لحظه هم شاته کېدی نه شئ. ولا تستقدمون، او یوه لحظه به د هغې نه مخکې کېدی هم نه شئ، په حقه وخت به عذاب راځي ونیسي بوی. وقال الذين كفروا، او ویلي وغه کسانو چې کافران شوي، لن نؤمن بهذا القرآن، موږ ایمان نه راوړو په دې قرآن. ولا بالذي بين يديه، او نه په هغه کتاب چې د دې مخکې تیر شوی، نه مخکېني منو نه قرآن نه دا قرآن منو. الله فرمایي ولو ترى، او که ته ووینې، اذ الظالمون موقوفون عند ربهم، کله چې ظالمان موقوفون عند ربهم محبوسی بن کړلې شوي په نزد رب خپل باندې، یرجع بعضهم الى بعض القول، واپس کوي به بعضې د دوی بعضې نورو ته خبره، یعنی یو بل سره به خبرې کوي. څوک به خبرې کوي؟ هغه خلک چې گمراه کوونکي دي، او هغه خلک چې گمراه شوي. یقول الذین استضعفوا، او به وایي هغه خلک چې دنیا کې ضعیف ګڼلی شوي وو، کمزوري ګڼلی شوي وو، یا مالی و مادی لحاظ سره ضعیف او کمزوري، او یا عقلی و فکری و علمی لحاظ سره ضعیف او کمزوري ګڼلی شوي وو،
کم خلک چې د دین اړیر پویدل کم خلک چې د دین اړیر مالدار او قوی وو دې ځان پسې روان کړی او هغه وو گمراهان نو مستضعفین به ووایي للذین هغه خلکو ته استکبرو چې هغوی دنیا کې ځان لوی ګڼلی وو لولا انتم که نه وی تاسو لکنا مؤمنین نو به مونږ مؤمنان که تاسو نه وی نو مونږ خو مؤمنان به وو مونږ به د پیغمبرانو خبره منلې وه عالمانو خبره به منلې وه په سمه لار باندې به مونږ روان شو خو تاسو مستکبرین وایي تاسو زمونږ مشران وایي ځان هم دنیا کې په دروغ لوی جوړ کړی مونږ هم وغولولو کاپیر هم کړو قال الذین استکبروا او به وایي هغه خلک چې دنیا کې ځان لوی ګڼه للذین استضعفوا هغه خلکو ته چې هغوی کمزوره ګڼلی شوي وو چې زه دا خو هېڅ شی نه دي دا خو زمونږ خبره مني چې اوس یو لک ډالر راوباسم ته وګوره چې انتخابات ګټم که نه خلکو مستضعف ګڼي خلک دا خو ضعیف خلک د غریب خلک دي پلس روپۍ هم خرڅوي ضعیف ګڼل دې ته وایي چې ته یو سړی د دې وړ او جوګه نه ګڼي چې دی به زما د غلطې خبرې لا مقابله وکړي نه نه تا خو چې زر شی ورته ما پسې راځي ما دا خبرې نه اورو صحیح دی نو مستکبرین به مستضعفینو ته ووایي انحن صددناکم عن الهدى بعد اذ جاءکم ولې مونږ تاسو منی کړي وایي د هدایت نه پس د هغې نه چې تاسو ته هدایت راغی بل کنتم مجرمین بلکې تاسو خپله مجرمان خپله تاسو مجرمان ولې مونږ پسې راتلی ولې په اسمه لار نه تللی مونږ په زوره خو نه وې منی کړي مونږ خو به یو ډوګډوګۍ غږو او تاسو به هغه ډوګډوګي پسې راتلی وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا او به وایي هغه خلک چې ضعیف ګڼلی شو په دنیا کې مستکبرینو ته بل مکر الليل والنهار بلکې مکر ستاسو بیګا او سبا منصوبې تدبیرونه میډیا دروغ دیندار خلکو بدنامول اهل دینو بدنامول د جدید زمانه په حساب او د پخوانۍ زمانه په حساب مکر الليل والنهار د بیګا او سبا د هغې زمانې خپل مناسب تدبیرونه دروغ پروپاګن میلو کې به کافران ګرځېدل ویلې به چې د نبی علیه السلام لیونی دی د خبرې ته غوږ کېنه ستاسو هغه تدبیرونه موږ نه پوه شوي که نه غلط شلو بس بلکې ستاسو د بیګا او د سبا مکر او تدبیرونو موږ بند کړو استأمروننا کله چې تاسو موږ ته امر کوو ان نکفر بالله چې موږ الله باندې کفر وکړو ونجعل له اندازا او وګرځو الله لر شریکان د بوتانو عبادت کو د زیارتونو عبادت کو او د الله نه بغیر د امریکا او د شوروي قوانینو منو دا تاسو مونږ ته ویل کړ مونږ هم کفر بلار خو تاسو اړولی چې بس کمونیزم چې دی شین جنت دی خو تاسو مو غولولو بس امریکایي نظام چې راغی بس دلته به په دې وطنونو کې به د شاتو او د پیو یلې به جاری شي خو تاسو مو غولولو مونږ باندې کفریات منل و اثرو دواړه معنی ورکوي ندامت به دې سرګن کی و اثرو ندامت به پټ کی یعنی زړه زړه کې به سوځیږي چې ولې همدا کار کوو لما راول عذاب چې کله دی عذاب ویني وجعلنا الاغلال فی عناق الذین کفروا او مونږ ګرځولي دي توقونه په غاړو د کافرانو کې هل یجزون الا ما کانوا یعملون دی ته بدلا نه ورکول کیږي مگر دا غمونو چې دی کول ګوره توقونه هم د دې په زړونو غاړو کې اچولي ځکه حق ته نه راځي څه معنا یعنی د دې عزت عناد جهالت بیاقلتوب او نادانی او حق سره ضد او اهل حق سره ضد او د اهل حق بد راتلل چې اهل حق بد راځي نو همدا شی د دې په غاړو کې توق شوی دی غاړه ته خوا دې خواړوي نشي بعضې خلک زمونږ په دې وطنونو کې مشته ملایانې هسې بدی شي د خدای دپاره یې بدی شي ښه نو چې تا یو سړی دونه بدی شي نو ته هغه رمه دین څنګه زده کړي او خپل هم په دین نه پوهېږي که د یو ملا بل ملا بدی شي خو بلا پسې که هغه به یې بدی شي دی خو خپله خو به پوهېږي که نه خو که د یو عام سړی ټول ملایان بدی شي نو چې ټول علما یې بدی شي نو د یو خبره ته هم غوږ نه یو خبرې ته به هم غوږ نږدي ښه نو چې نږدي نو چینه به زده کوي خپله هم خو نه پوهېږي قرآن باندې خو تفسیر به ګوري نو تفسیر هم خو ملا صاحب لیکلی دی په هغې باندې به نه به یې وینو چې دا ملا لیکلی دی
نو څنګه ولا را پیدا کی لا را خو نشي پیدا کی که یو ملا سره چا شخصي مخاصمتي بدی شي ته پټې نه ولې یا په دکانو سره جګړای نو یې بنو خو راځي دنیا کې هغه بنسو ګناګاری گینا خو عالم په دې حیثیت باندې بدګنل چې ولا د خبره کړې و او د خبره زما خو خنه و نو ته عالم کدا عالم خو یا خدای هغه خبره معقوله طریقه باندې جواب کا کته علم لري او په حال یا هغه سره کینه قناعت ورکا که پوهېږي او کنه د یو عالم خبره فقط په دې بنیاد باندې ردول او هغې سره بغز او کینه علماو سره کول چې دا خبره یې زموږ خوښه نه ده نو خو نور کفر او لادینیت او بدینی چې دا نه ده نور څه شی ده تا خوښه نه ده تا خو به ډېرې خبرې خوښې نه نو هغه به عالمان نه بیانوي نه به کوي ستا به ډېر شیان نه یې خوښ کا نو دا د الحاد او د لادینیت اساس دی ضد کینه انبیاو سره کتاب الله سره او د کتاب الله معلمینو او خونکو سره چې هغه علماء حق دي علماء دین دي دا موږ اغلال هم ګرځولي او توقونه په غاړو د کاپیرانو کې وما ارسلنا فی قرية من نذیر او موږ نه دی لیږلی په یو کلي کې یو یرهونکی الا قال مترفوها مگر دا چې ویلې به د هغه کلي مترفونو مترفون اسوده خلق مالداره خلق نعمتونو کې مس خلق دا ډېر تیر شوی دی انا بما ارسلتم به کافرون انا موږ چې یو بما په هغه کتاب ارسلتم به چې تاسو سره لیږل شوي یا هغه عقیده یا هغه تعلیم هر شی چې وایي موږ پہ کافرون یې منو وقالو دوی به ویلې نحن اکثر اموالا و اولادا موږ زیاتو تاسو نه په مالونو کې په اولادونو کې وما نحن بمعذبین او موږ ته عذاب نه راکول کیږي که موږ د الله بدو شوی زموږ کفر او شرک د الله بدو شوی نو ولې موږ ته دونه ډیر مال او دولت راکو نو چې دا ډیر مال او دولت راکړی دی دا دې معنا ده چې موږ د خدای خوښ یو او موږ ته عذاب نه راکول کیږي داسې بې عقلانو قل وایه ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر ته ورته وایه زما رب پر اخر رزق چاته چې اراده وشي تنګی دا په سړیتوب او بد سړیتوب نه دی ولیکن اکثر الناس لا یعلمون او اکثر د خلکو په دې فلسفه او په دې حکمت نه پوهیږي چې رزق ځان سره ډیر وویني ګمان کوي چې زه خسړی دا غلط تصور دی ما وما اموالکم ولا اولادکم بالتی تقربکم عندنا زلفا او ندی ستاسو مالونه او نستاسو اولادونه بالتی اغه شیان تقربکم عندنا زلفا چې نزدیم کی زمنګ پنز مرتبه کې تاسو مال او اولاد د څه شینه ده چې تاسو مونږ ته نږدې کې په مرتبه کې تاسو مرتبه مونږ ته نږدې کې الا من امن الا په معنا ده لکن ده او لکن هغه چې ایمان راوړي او عمل صالح وکي فاولا او عمل صالح او عمل صالح وکي فاولائک لهم جزاء الضعف نو دغه خلکو ته ډبل اجر ده بما عملوا په وجه د خپل عمل وهم فی الغرفات امنون او دوی به جنت په بالا خانو کې په امن کې ناشتي یعنی موږ ته چې کوم خلک نزدې کیږي که غریب دی که مالدار دی هغه په ایمان او په عمل صالح باندې مرتبه کې نزدې کیږي په پیسو خو نه نزدې کیږي قل وایه ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عباده و یقدر له تو ورته وایه چې بهشکه زما رب پر اخر رزق هغه چاته چې راځي وشي د خپلو بندگانو نه او هغه د پاره تنګیم و ما انفقتم من شيء فهو يخلفه او هغه شی چې تاسو مصرف کړئ د الله په لار کې نو الله رب العالمین دا غي بدل درکې یخلفه یعنی بدلے درکئی داغے خلف درکئی وہ ہوا خیر الرازقین اوغا بہتر د رازقین نہ دے اغا خ رزق ورکول والا دے اغا بہتر رزق ورکول والا دے ویوم یحشرہم جمیعا اوغا ورس چی اللہ رجم کی دا کافران ٹول ثم یقول للملائکہ او بی اللہ وی ملائکہ تا اھا اولائی ایاکم کانوا یعبدون آیا دا خلق ایاکم تاسو لرا کانو یعبدون دی عبادت کو سخل کو ملائکو عبادت هم کړي نو الله به ملائکو ته و چې دی تاسو عبادت کو تاسو خدای کې ما سره شریکی قالو ملائک به وی سبحانک ته پاکی الله د شریکنا انت ولیونا ته زمون ولی زمون کارونه هټول ستا په لاس کې دي من دونهم پرت د دوینا انت ولیونا ته زمون دوسه من دونهم پرت د دوینا دی سره زمونږ هیڅ دوستی نشته ته زمونږ دوست یې ته زمونږ ولی یې موږ موالات او دوستی تا سره ده بلکانو یعبدون الجن اے الله بلکې دوی چې د عبادت کو د پیریانو اکثرهم بهم مؤمنون او اکثر د دوی نه په پیریانو باندې مؤمنو ا دې دوه معنا ده
یو معنا دا ده چې جنیاتو او پیریانو او شیطانانو دوی ته د ملایکو عبادت خسته کړی و، دوی د هغې خبره منلې وه زمونږ عبادت یې کوو، دوی اصل کې د هغې عبادت کوو ځکه چې د هغې خبره یې منلې وه. دینا دا معلومه شوه چې د چا اطاعت کول په ناروا کې دا د هغه عبادت دی، په ناروا کې د چا اطاعت کول دا د هغه عبادت. دومه معنا دا چې شیطانان به دوی ته ځان نه ملک جوړو چې زه ملک یم او ته زما عبادت وکړه زه پلانې ملک یم، نو ملک به الله ته وایي چې دا خو شیطانان ورته زموږ په شکل کراته او دوی د شیطانانو عبادت کړی دی زمونږ یې نه دی کړی. فالیوم لا یملک بعضکم لبعض. ګوره د دې وجه نه کیسې خوبونه وهمیات دې شیانو باندې عقیدې ساتل ښه نه یي. ملا ماته یو سړی راغلی و تک سپین سړی او ډېر برکتي و ډېر مبارک ښکارېده، دا خبره یې راته وکړه او خبره یې د شریعت نه خلاف وي، نو پوه شو چې دا شیطان په دې باندې پوه شو که په نه شو لکه دې آیت کې چې راغله او چې ښه سړی راغی درته او تا نه پېژند نو خبره یې درته وکړه چې ښه خبره ده، نو پس ښه سړی دار څوک چې دی خو چې خبره د قرآن و سنت نه خلاف وه د چا سپینو جامو ته او پګړۍ ته هغه ته او دې شیانو ته به نه ګورې، خبره به تلې په قرآن او حدیث د پیغمبر باندې، ځکه چې کله ښه سړی دوکه کېږي وساوه کېږي. فالیوم لا یملک بعضکم لبعض النفع. نو نن مالکان نه دي بعضې ستاسو بعضې نورو ته د نفع ولا زر راونا د تاوان. عابد معبود ته او معبود عابد ته هېڅ فایده نه شي رسوي، باطل معبودان. ونقول للذین ظلموا ذوقوا عذاب النار. او موږ به ووایو ظالمانو ته وسکی عذاب د اور الذي هغه عذاب د اور کنتم بها تکذبون چې تاسو هغه دروغ ګڼو. وایذا تتلا علیهم آیاتنا بینات. او کله چې لوستی کېږي په دې باندې زموږ آیاتونه سرګن سرګن، قالو دی وی ما هذا الا رجل دا نه دی مگر یو سړی دی، یرید اراده لري ان یصدکم چې تاسو منی کی عما دا غسنا کان یعبد اباکم چې دا غی عبادت تاسو پلرونو نکونه کو. وقالو دی وای ما ها زانه دی دا قران الا افکن مگر دروغ دی مفترا چې په الله جوړ شوی محمد صلی الله علیه وسلم په الله جوړ کړي. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم او ویلی کافرانو حق ته چکل او ته حق راغې ان ها ذا الا سحر مبین نه دی دا مگر سحر مبین. وما آتيناهم من كتاب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. أو من نول ورکړې دې تکم کتاب يدرسونها چې دې غل ولي او من نول لګلې دې تستانه مخ کې څوک پیغمبر انده خبره دې کم زنه یاد کړه کم کتاب ور سره چې دې هغه سره مقایسه کو پوه شو چې دا غلط دې کې کم پیغمبر راغله دې هغه ورته ویل چې دا غلط، نو پسې شي ته پوهېږي چې دا غلط دی او دروغ. وکذب الذين من قبلهم او د دین مخکم کافرو چې دی تکذیب کړی دی د الله د پیغمبرانو. وما بلغوا معشار ما آتیناهم او دوی نه دي رسیدلي لسمې برخې د هغه نعمتونو ته چې هغې ته مونږ ورکړي وو. فکذبوا رسولی نو هغې زمونږ د پیغمبرانو تکذیب وکړ. فکیف کان نکیر نو څنګه او زما د طرف نه نکیر یعنی تغییر یعنی د هغې حالت مې څنګه دیګرګون کو تغییر مې کړ. معشار لسمه برخه یعنی دی د هغې لسمې برخې ته نه دي رسیدلي په نعمتونو کې او په ترقۍ کې او په کامیابۍ کې. قل وایا انما اعظکم بواحده تو ورته وایه یقینا زه تاسې ته نصیحت کوم بواحده د یوې خبرې د یو خوی د یو خصلت هغه دا دی ان تقوموا لله چې ودرېږئ د الله دپاره مسنا دوه دوه و فرادا او یوازې یوازې ثم تتفکروا بیا ښه سوچ کوئ ما بصاحبکم من جنة نشته ستاسو په دې صاحب باندې څه لیونتوب په دې خبره باندې ښه فکر وکړئ چې ستاسو په دې صاحب کې څه لیونتوب نشته. نبی علیه السلام غوندې عقل من هوښیار دانا حکیم چې دې خپله دا ټولې خبرې منلې د تا ته څنګه لیونی وای په دې سوچ وکړو. ان هو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید دا نه دی مگر یېرونکی دی تاسو لره مخامخ دی عذاب سخت یو سخت عذاب راتلونکی دی نو دی تاسو د هغې نه یری. قل اوایا ما سألتكم من اجر فهو لكم. قل ورته وایا ما اغا سألتكم من اجر چې زه تاسو نه کوم اجر غواړم فهو لكم نو هغه ستاسو. یعنی زه چې د قرآن بیانوم دی کې زما څه دنیایي ګټه که دې کې زما څه دنیایي ګټه هغه تاسو وزه ان اجریا نه دی اجر زما الا علی الله مگر په الله وهو علی کل شیء شهید او هغه په عرش باندې شهید دی نگران دی او گواه دی. بی دین خلک چی سیکولران بی دین خل دا قوم پرستان چې کوم دین ته توجه نه ورکوي دوی خو ټول کارونه دنیا د پاره کوي
او دنیا ګټه ته پاره چوکې ګټم دلته وزارت او ګټم دلته ګمرک مامور شمه کمیشن واخلم کچا ته وټرونو ته پاره منډه وای چې سرا کی په دې زمانه او په هغه زمانه کې منده غسی بیا دې چې عالمان نیکان اسلامی دعوتګر او خلق ویني چې جیب نه پیسې لګي خپل منډه وای خپل قران درسونه جوړي د دین محفلونه جوړي د دین کتابونه چاپ کوي خلکو ته ور کوي نو د دې مازغه دان اخلي چې دا کارونه دی د الله رضا لپاره کوي ځکه چې دې خپل دا کارونه نه کوي دې خپل تنگ نظر دي کم ظرف دي سګوت دي بخیلان دي الله او رسول باندې ایمان مضبوط او قوي نه دی چې دا خپل لار کې قرباني ورکي نو چې به نور قرباني کوون کې خلک ویني هغه بارکم ځان باندې قیاس کوي نو هغه وایي چې دې بم ولاسه دنیا پسې منډي وایي دې بم سه دنیا پسې منډي وایي د دې وجه نه چې قران ترجمه چرته کیږي دا ولا دې کوم سیاست کله سیرت النبی بیان کیږي د کوم سیاست ته خدای قرآن ترجمه کې سیاست شو سیرت النبی کې سیاست شو مدرسه جوړولو کې سیاست شو اسلامي ډله جوړولو کې سیاست شو اسلامي تلویزیون جوړولو کې سیاست شو نو دا دین بک څنګه بیانېږي دا دین منو سره کوم بیانې دا د دې خپل د الحاد او د لا دینیت هغه خباستی چې د دې خدای الله د لاره کې د قربانۍ سره جذبه نه نو چې بل څه کوي نو دا وایي کدا مونږ نه ګاندل دا مونږه پلیت دی به ومن دا ټول کارونه دنیا د پاره کوي د اخرت څه مسله و مخه ته نه ای بدګماني نو زکه دې ته ویل ک دې کې څه ګټه ای زمانو هغه ځای تاسو شو اګه ته تاسو شو ځا ان اجر یې نه دی زما اجر الا علی الله مگر په الله او هو علی کل شی شهید قل و ان ربی یقذف بالحق و زما رب چې دی یقذف بالحق القا کی حق حق القاء القاكي حق وهكي حق راولي د برنه کته علام الغيوب او پټول غيبونو باندې پوي دي قلوا يا جال حق حق راغله دي قران اسلام شريعت الدين وما يبدل الباطل وما يعيد وما يبدل باطل نو باطل چې ده نو اس ابدا کوي شي وما يعيد او نه اعاده کوي یعنی د دنیا نظام د باطل د لاس نو اس اغستل شوی صحیح او سره چې ژوندۍ یا سشه جوړي یا به تورانی به اعاده کوي یعنی باطل نو اس د اختیار لاس نه اغستل شوی دی څه مطلب والحي اما ان يبدي فعلا او يعيده چې سره ژوندۍ یا شي کوي اړي بیا اعاده کوي نو فإذا هلك هلاك شو نو نه ابدا کوي شو نه اعاده کوي شو نو دا قول د عربانو چې لا یبدی ولا یعید دا مثلا فی الهلاک دا مثال بیانای په هلاکت دی او شي کې نو معنا دا ده چې جاء الحق و هلك الباطل حق راغله باطل هلاک شوی دی حق راغله دی او باطل چې دی نه ابدا کوي شو نه اعاده کوي شي یعنی دا باطل هلاک شوی حق راغله باطل الحق بل زکه دادا سره غله قل جاء الحق وزهق الباطل وای حق راغه او باطل محو شو قل ارتوا ان دللت کز گمراه شو یما فینما دلوا علی نفسی نزوب گمراهم د خپل ځان پتاوان وین هدایت هو که پسمر مان شو یم او که پسمر مان شو یما فبما یوحی الی ربی ندابا په وجد اغی چې وحی کړي ماته زما رب نبد الله فضلی انه سمعون قریب بشکا الله اوریدن کې دی او نزدې دی ولو ترا او کتو ویني اذا فزعوا کله چې دی ویریږي د قبرونو د وته په وخت کې دی ویری فلا فوت یعنی فلا نجات دی ته نجات نه فوت بنئ څوک به د ملائکو د لاس نه اخوا کې دی نشي وو خزو او دی بهونی ولې شي مم مکان قریب د نزدې زینا ګوره چې دې کله قبر نه پاسيږي او به ویریږي چې دا څه چالو شو دا موږ ولې قیامت نشته راغی حساب کتاب راغی بس موږ هلاک نو دې ته فوت نشته نجات هم نشته الله نه فوت کېدی نشي یعنی تختې دی نشي او به نیول شي د مکان قریب ته مکان قریب نه اره او چې د قبر نه پاسيږي دوه ملائک به سخه ولاړي چې ونیسي چې پاسيږي کلک پې ونیسي وقالو دی بابا دی وخت کوي آمنا به من په قیامت ایمان راو الله وای او ان لهم التناوش نو د کوم ځای نه شو دیتا اغستل مم مکان بعید د
دلری زینا ګوري اغل ته د انګورونه نه د ځنه وګش کوي شي کوم زینا شو دی ته اغستل تناول تناوش تناوش تناول دلری زینا دنیا کې آخرت باندې ایمان چو فائدہ مانو اوس دنیا چیرته پاتې شو ته چیرته د دې زناغه شی اوس چیرته غستې شي چې وخت تیر شوی دی دا مطلب وقت کفرو به من قبل او دې خو د قیامت باندې مخکې کفر کړو په دنیا کې هغه وخت کې چې غستې شو منه شو ويقذفون بالغيب من مكان بعيد او فیر به کو غیبی فیر من مكان بعيد دلر زینه سوچ نه کاو فکر نه کاو دلر نه به ډس کاو او غډس بم غیبی و یعنی د وړاندې د لاس گزار بو ویلې به بس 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 قیامت نشته بس بس قیامت نشته قذف بالغیب به کو د وړاندې د لاس گزار به کو وحیل بینهم وبین ما اشتهون او حائل شو د دوی او د دې د غختنو ترمنز کما فعل بیا شیاعهم لکه څنګه چې کار شوی و د دې اشباه سره لکه د دې چې کوم اشباه چې هغه د دې غونې کفر کړی و کوم کار چې هغه سره شوی و هغه به دې سره هم کیږي د دې هغه اشیاع او اشباه من قبل چې د دې نه مخکې و انهم کانو فی شک مریب نو دی په یو شک کې وو داسې شک چې هغه شک په اضطراب کې اخته کوونکی وو په اضطراب کې اخته کوونکی وو او اطمینان چې دی ختمو هغه شک په دې خبره باندې پوه شو یعنی دی سره هغه څه کیږي لکه مخکینیو کافرو سره چې شوی وو د همغه طریقه په دې کې چې دی الله رب العالمین چلی